بسم الله الرحمن الرحیم فګوز د کوونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زبوریم چې روغ بوای صحت مند ژوند بولره او په دې بم خبر و چې نن دوولسم ټولګی کیمیا کې بوټاکه ټوکه کو ا موضوعات چې مخې تر سیغانی به بحث کوو د کوونکو دویم سفر کې په ټوله معنا فائته رسیدلی وو زبوریم چې زومیری بو په ډیر خړ ډول سره توسیز داوی کتابه کې معلومات ډیر کام خو مو تقریبا دې زمیرې ټولې کټګورۍ تاسو ته هغه د واس مطابق بحث وکړو په وغه کېدم نن دویم سفر کې خاتم دریم سفر کې شروع کیږي په دریم سفر کې کی زده کوونکو د هایدروکاربونو ډلبندی دو یا عموم کې د عضوي مرکباتو کټګوري یا د عضوي مرکباتو جملې نه هایدروکاربونونه رخلي موږ تاسو به قدم په قدم مخکې څو ککیتوب درسره وي روړوي دریم سفر کې د عضوي مرکبونو ډلبندی دو د هغې جملې نه موږ هایدروکاربونونه یایو یعنی د هایدروکاربونو طبقه بندي خو مخکې دې نه لسم ټولګي کې مزه غږېدلی یم زده کوونکو کله چې موږ تاسو طبقه بندی د څه شي ویایو یا په کټګوري یا په برخو ویشو ایوا یو هدف دا غوي چې په اسونه سره د هغه موضوع مون مطالعه وکړای شو یعنی یو شی چې په برخو ویشي په اسونه سره کولای شو چې خپل وخت کې د حق له معلومات حاصل کړو که په دستې جمعي توګه ټول په یوه ځي وي بیا لږ سره ستونزمنه کیږي زده کوونکو نن ورځ تاسو ته اول هایدروکاربونونه یایم هایدروکاربونونه پیژنو د هایدروکاربونونه چې دي کومې کټګورۍ لري دې نه په تفصیل سره چې کوو بحث کوو دریام سفر کوي زده کوونکو زه لیکم داسې ځون سره چې هایدروکاربونونه وګوز د کوونکو ټول هغه عضوي مرکبونه چې کاربون او هایدروجن نه جوړ شوی وي دې ته هایدروکاربونونه ویل کیږي په هایدروکاربونو کې چې دي ګوره ډېره سونه خبره ده په هایدروکاربونو کې یو چې موجود وي یو کاربون موجود وي دویم چې موجود وي دویم بو هایدروجن موجود وي هایدروجن خو شرط چې عضوي مواد وي هغه عضوي مرکبونه چې کاربون او هایدروجن ولري عبارت له هایدروکاربونونو څخه دي زده کوونکو که چیرته وګورو چې مونږ د هایدروکاربونونو بیلګې ولیکو د هایدروکاربونونو بیلګې ډیرې زیاتې دي د عضوي مرکباتو زیاته برخه چې دو هغه هایدروکاربونونو تشکیل کړي دو فرض مثال که زه ولیکم چې سی ایچ څلور ګوره هایدروکاربون ده کاربون هایدروجن لري که ولیکو چې سی دوه ایچ شپږ عضوي ماده ده کاربون هایدروجن نه جوړه شوې ده یا فرض مثال زه لیکم چې سی پنځه ایچ لس یا که زه ولیکم چې سی پنځه ایچ دوولس اسونه خبره ده هایدروکاربونونه هغه عضوي مرکبونه دي چې کاربون هایدروجن نه جوړ شوی وي اوس که یو کس روشي هغه پوښتنه وکړي چې مونږ هایدروکاربونونه وپیژندل ته مونږ ته اوس دا وایه چې دغه هایدروکاربونونه په څو برخو ویشل شوي دي زده کوونکو ایتو سی د دوولسم ټولګي په کیمیا کې د هایدروکاربونونو کومه اسکلیټ بندي چې شوي ده د هایدروکاربونو اسکلیټ بندي هایدروکاربونو کټګوري د اسکلیټ د جوړښت له مخې چې کومه شوي ده د شکل زته رسموم کلام کتابچا ماده کې تعریف فارسی تعریفونه هم سره یادش کوي مونږ اول هایدروکاربونونه دغه د دوولسم ټولګي په کیمیا کې چې کومه کټګوري شوې د زده کوونکو دای په درو کټګورۍ ویشلې دي هایدروکاربونونه الیفاتیک هایدروکاربونونه دي اروماتیک دي او هیتروسایکلیک دي زده کوونکو زه داسې لیکم چې هایدرو
کاربونون. دا زه په څو کټګورۍ ویشم؟ دا هایدروکاربونونه زه په درو کټګورۍ ویشم. زده کوونکو، اول هر څو هایدروکاربونونه مونږ په الیپاتیک نیویشو. الیپاتیک هایدروکاربونونه دایوا کټګوري شو. دویمه کټګوري یې اروماتیک هایدروکاربونونه دي. اروماتیک هایدرو کاربونونه. په دریم قدم کې زده کوونکو، بعضې خلک ته هیتروسیکلیک ما یا سایکلیک وایي، وایي چې په درېیمه کټګورۍ کې هیترو کتبه کې سیکلیک لیکي، خو که سایکلیک ولیکلی شي ښه خبره ده. سایکلیک هایدرو کاربونونه. زده کوونکو، اکر حساب نه ولیکه الیپاتیک هایدرو کاربونونه. ټول هغه هایدرو کاربونونه چې مستقیم زنجیر ولري یا منشعب زنجیر ولري، ا دې ته الیپاتیک هایدروکاربون نه ویلی کیږي. یو کاسر صفر دی، مثال کاربونونه لیکي لیکي په یوه مرکب کې دیرش کاربونونه څک څیخ لیکي، تو ته وایي چې دا د هایدروکاربونو کوم ډول ده، ته باید پوه شي چې دا الیپاتیک ده. مستقیم زنجیر یا منشعب زنجیر چې ولري الیپاتیک دي. ګورئ زده کوونکو، دا تعریف زده شو. زه فرض مثال لیکم، سی ایچ درې، سی ایچ دوه، سی ایچ دوه، سی ایچ دوه، سی ایچ دوه، او دا باید سی ایچ درې. دا زده کوونکو مستقیم زنجیر ده. منشعب زنجیر څه معنی؟ منشعب زنجیر په دې معنا، تاسې متوجه شئ، توکل په خدای. زه یې ته لیکم داسې. زده کوونکو ګوره، ومې بخی هایدروجنونه چې ټولو ته لیکم وخت نه ضایع کوي. ګوره، دا زنجیر مستقیم ده، خو داسې کې سره کم ته ده مت شوی ده، یا دغه ځای کې مت شوی ده، دا بیا مت شوی ده، داسې کې بیا مت شوی ده. یو زنجیر که پنځوس وره که سل وره هم مت شي، دې ته منشعب شاخ لرونکي کلمه کارول کیږي په کیمیا کې. تاسې دا زده کوئ، الیفاتیک هایدروکاربونونه هغه عضوي مرکبونه چې مستقیمو یا منشعب زنجیر چې ولري، دا کوم شول؟ دا په الیفاتیک هایدروکاربونونو کې ایسوبیدلی شي. یو کاسر سي، یو کاسر وګلو ته وایي چې وړکې هر وخت دې بټونه دې پلش کړي، باکس دې چولی، مکتب ته راونوي، داسې کې د مرکب ته لیکم، ته هم ته دا وښایي چې دا الیفاتیک د کومه کټګورۍ کرسي. ګوره، داسې یو مرکب چې کله ولیکل، ته پوهیږي چې دا کړی دو دومره وایي چې دا په الیپاتیک کې نه ایسوبیږي. دلیل چیه ده؟ په الیپاتیک کې بیا مستقیم یا به منشعب وي. نوره په الیپاتیکونه یوه خبره هم نه کوم، ځکه چې زه باوري یم چې موږ تاسې هدف ته ورسېدو. هو، زده کړیم به وي. زده کوونکو، دغه الیپاتیک هایدروکاربونونه بیا په دوو کټګورۍ ویشم. پوڅو کټګورایو پدوو، یو مشبو هایدروکاربونونه. کوشش کوم لګي وړولې کوچې زیش. یو مشبو هایدروکاربونونه دي، او دویم شی دې زده کوونکو غیر مشبو دي. غیر مشبو هایدروکاربونونه، اکر خسار نه ولیکئ، مشبو هایدروکاربونونه هغه عضوي مرکبونه، هغه یا هر هغه عضوي مرکبونه چې د کاربونو په منځ کې اړیکې یوه ګونې وي، دې ته مشبو ویلی کیږي. مشبو معنی پوره، ډاک، بشپړ.
مشبوه هایدروکربنونه هغه عضوي مرکبونه دي چې د کربنو په منځ کې اړیکې یوه ګونی وي. خبره خلاصه شوه. دغه مشبوه هایدروکربنونه مونږ بیا په دوو کټګوریو ویشو زده کوونکو. یو الکانونه دي، الکانونه. دویم زده کوونکو چې دي سایکلو الکانونه دي. زده کوونکو اکر خسار نه د الکانونو مکمل فصل د دانې به مونږ مفصل غږیږو، خو فقط دومره مونږ باید وپوهیږو. الکانونه هغه عضوي مرکبونه دي چې د کربنو په منځ کې یې اړیکې یوه ګونی وي. د ټولو کربنو په منځ کې اړیکې باید څه وي؟ یوه ګونی وي. الکانونه ګورئ، زه لیکم چې درې هایدروجنونه. هدف مې دا ده چې د کاربون کاربون په منځ کې اړیکې یوه ګونه، د کاربون کاربون په منځ کې اړیکې یوه ګونه، د کاربون کاربون په منځ کې اړیکې سنګل کووالنت بوند د یوه ګونې. مونږ پوهیږو چې دا بل کانونه وي. یا که دا خبره ننوی پوه شوي، زه فرض مثال لیکم چې سی دوه سی درې. زده کوونکو کاربون یو ده، الکانونه هغه عضوي مرکبونه دي چې د هایدروجنو شمیر د کاربون د شمیر د دوه چنده د دوو په اندازه زیات وي. فرض مثال څو کاربونه دي؟ یو کاربون دوه مې لیکلو، د کاربون شمیر به دوه چند کوي، په دوو کې ضرب کړئ، یو ضرب دوه، بیا څو ور جمع کوي؟ بیا دوه ور جمع کوي، یو ضرب دوه دوه، دوه جمع دوه دا به څو شي؟ څلور. داسې کې به ته څو هایدروجنه ولیکې؟ داس کې بوته ولیکې چې څلور هایدروجن. دوه کاربونه دي، الکانونه هغه عضوي مرکبونه دي چې هایدروجنو شمیر چې ده د کاربون دوه چند، دوه ضرب دوه، دوه چند چې کړو هغې نه وروسته بیا دوه ور جمع کړه، دوه ضرب دوه څلور جمع دوه شپږ. داس کې به څه ولیکو؟ شپږ هایدروجنونه به ولیکو. داس کې وکړه زده کوونکو درې ضرب دوه شپیک، شپیک ته چې دوه ور جمع کړو وته. هدف مې دا و چې الکانونه هغه عضوي مرکبونه دي چې هایدروجنو شمیر د کاربون دوه چند نه دوه په اندازه زیات وي، یا هغه عضوي مرکبونه دي چې د ټولو کاربونو په منځ کې اړیکې یوه ګونی وي. موږ تاسې سایکلو الکانونه ولیکئ. یوه دا کیسه ما هم هیروئ، کله چې د سایکلو کلمې سره مخ کېږي سایکل سرکل ذهن ته وړئ. سرکل په کیمیا انګلیسي کې دایری ته ویل کیږي، یعنی سایکلو کلمې سره چې کله مخ کېږي په عضوي کیمیا کې باید ذهن کې داسې یو عکس جوړ شي چې دا مرکب به کړیز وي، کړۍ به جوړه کړې وي، خلوص زنځیر به نه وي، اوپن چین به نه وي، کلوز چین به وي. سایکلو الکانونه هم مشبوه کړیز مرکبونه دي چې څه ډول مرکبونه دي؟ مشبوه هم دي، مشبوه هم دي، سایکلو کلمه کړیز مرکبونه هم دي. او د کاربونو تر منځ یې اړیکې څه ډول دي؟ یوه ګونې دي. فرض مثال زه لیکم چې کاربون مې ولیکلو، دا بل کاربون، دا یې بل کاربون، دا یې بل کاربون، دا یې بل. زده کوونکو دا کاربون داسې کې دوه هایدروجنونه، دوه هایدروجنونه، دوا او دوا. ګوره نور مونږ کور نه لرو، دې سره لرو د کاربونو په منځ کې اړیکې څه ډول دي؟ دا سنګل کووالنت بوند دي، یوه ګونې اشتراکي اړیکې دي چې هم اړیکې یوه ګونې وي او هم کړۍ ولري. د کاربونو په منځ کې اړیکې یوه ګونې وي. دا زده کوونکو سایکلو الکانونه دي. که چېرته تاسې وغواړئ چې د الکانونو عمومي فارمول لوسته روړئ، سی این ایچ دوا این جمع دوه، دا نه وروسته انشاءالله بیا بحث کوو. سایکل الکانوی فور داسې فارمولا شته، سی این ایچ دوا این، یعنی کاربون شمیر د هایدروجنو شمیر دوه چند سره مساوي ده. د هر یوه کورنۍ بیل بیل بیا تشریح کیږي، هغه کې بیا انشاءالله بحث وکوو. زده کوونکو ارسم غیر مشبوط کرښې سار نه ولیکئ، غیر مشبوط هایدرو کاربونونه. دا هغه عضوي مرکبونه دي چې د کاربونو په منځ کې اړیکې یا دوه ګونی وي او یا چې وي یا درې ګونی وي.
دیگه تا چیلی که غیر مشبو هایدروکربونونه کاری که و گونی وی آقا مشبو هایدروکربونونه شول زده است که زدکه اون که ده کسر کم تا موچی مشبو هایدروکربونونه پودبو کتاگورایی شل فامدی ترتیب سره داغا غیر مشبو هم پودبو کتاگورایی بیشو تاسی بیشو چی یو الکینونه دی الکینه الکینونه دی الکین کورانه ای دو او بل الکاین دی زده کون کو ایوشی تو فکر بی الکین پا دی مانا چی دی کربونو پا منس که اڑی که سڑول بی دوگونی بی فرض مثال کزا والی کم چه سی دای یو کربون دای بل کربون کدای واری کزا سرکان تا کم دوگونی کم کلی چی کربونو پا منس که اڑی که دوگونو رغولی و تا بایدو پیگی چی دا کما کورانه دو دا الکین کورانه دو که عمومی فرمولای خیای CN H2N الکاین دا هغه عضوی غیر هغه غیر مشبو عضوی مرکبونه دي چې کربونو په منس کې اړیکې سره ډول دي درې ګونه دي زده کوونکو فرض مثال زلي کم چې ګوره دا غزه کې په دې مرکب کې داسې کربونونه هم راغله چې ترمنځ یې اړیکې څه ډول شوه درې ګونې شوه نو ځکه موږ یو چې دا په الکاین کورنۍ پورې اړه لري که عمومي فرمولا یې غواړئ فرض مثال لیکو چې سی این ایچ دوا این منفی دوا الکاینونه مکمله کورنۍ ده وروسته بحث پکوو فقط اوس دومره زده کړئ چې په الکین کورنۍ کې اړیکې دوه ګونې دي دوګونی دي او په الکاین کورانه کې هړي کې سړول دي درګونی دي دا دوی خبره چې زده کوي کفایت کوي زده کوونکو اوس ارتو اروماتیک هایدروکربونونه ته دغه اروماتیک هایدروکربونونه زده کوونکو د توسې کې توبه دي موضوع مطابق مونږ بیرته په څو کټګورۍ ویش په درو کټګورۍ دی اروماتیک هایدروکربونونه په درو برخه ویشل دي یو بنزین ده بنزین نپتالین ده او دریم شی دی دریم انتراسین ده زده کوونکو بنزین دی مالیکولی فرمول سی شپیگ اچ شپیگ ده ان نپتالین مالیکولی فرمولا سی لاس او اچ اوته ده او د انتراسین مالیکولی فرمولا سی څوارلس او اچ لاس ده دا بایز داوی که چیرته جوړښتونه رسموی داسې رسمولی شو په بنزین کې یوه کړۍ موجوده ده سی شپیگ اچ شپیگ دا د نړنګوم یعنی داسې یوه کړۍ موجوده ده یوه اړیکه دوی درې څلور پنځه دا بالاخره شپږ درې دوګونې اړیکې لري یوه دا یې دوې دا یې درې دا نپتالین کې زده کوونکو دوې کړۍ دي بنزین دوې کړۍ سره وزده شوي دي ګورئ دا یوه کړۍ شوه دای دوی کړش بعضی وخت کې دا کانکور پر مونږ کې داسې پښتنه مو کې چې په نپتالین کې بنزین څو کړای دي دوی کړای دي په انتراسین کې بنزین څو کړای دي درې کړای دي ګور په انتراسین کې دوی کړای او زده کوونکو دای درې کړای شو ګوره په انتراسین کې څو کړای دي درې دي په نپتالین کې دوی دي او په بنزین کې یوه مالیکولي فرمولونه مې هم مخکې تلیکل یو دغه و اروماتیک هایدروکربونونه اروماتیک هم څه ډول هایدروکربونونه دي دا هم کړاییز مرکبونه دي هیتروسایکلیک تر څو زده کوونکو د هیتروسایکلیک هم اروماتیک کړۍ لري او هم هیتروسایکلیک غلری کړیز مرکبونه دي که فکر وکړئ دا ځکه دا هیتروسایکلیک لیکلی شوی ده کنه دا هیترو په دې معنی زده کوونکو هیترو
پرادای ناشنا نامعلوم داسې مفهوم لري. د سایکلیک کوک سای سایکلیک د سایکلیک او سارکل د زده کوونکو کړی ته لیکي. اوس د هترو سایکلیک هدف چی ده؟ هدف دغه ده چې کړی به جوړه شوې وي خو په کړی کې به چی وي؟ په کړی کې به د کاربون نه بغیر نور عناصرونه هم موجود وي. د کاربون داسې هغه کوي چې په کړی کې مونه بغیر باید بل شی نه وي موجود. کنه فرض مثال که زه داسې یوه کړی رسم کړم، زده کوونکو یو کاربون، دای دوه، دای درې، دای څلور، دای پنځه، فرض مثال دای یو او دوه دای درې څلور پنځه شپږ. د کاربون داسې چې د کړی کې باید زوم که چیرته زده کوونکو په کړی کې د کاربون نه بغیر کوم یو بل عناصر روش دې ته چی لیکیږي؟ دې ته لیکیږي هترو سایکلیک عضوي مرکبونه یا کړیز مرکبونو کې ایسوبېدلی شي. که چیرته تاسې نه څوک پوښتنه وکړي چې مو ته هترو سایکلیک هایدروکاربونونه تعریف کړه، هغه کړیز عضوي مرکبونه دي چې په کړی کې له کاربون پرته نور عناصرونه لکه نایتروجن، اکسیجن، سلفر، پاسپورس او یا داسې نور عناصرونه موجود وي. دې ته چی لیکیږي زده کوونکو؟ دې ته هترو سایکلیک مرکبونه یا لیکیږي، هایدروکاربون نه لیکیږي. دغه هترو سایکلیک مرکبونه دې بیا په درو کټګوریو وویشي. یو زده کوونکو دې جملې نه تایوپین ده، تایوپین یو پوران ده، پوران پوران ده، او دریم پایریدین ده، فایریدین. پایریدین زده کوونکو وشتم فکر وی موږ داسې ویلی شو چې فرض مثال د هترو سایکلیک هایدروکاربونونو بیلګې تایوپین هم کیدلی شي، پوران هم کیدلی شي، فایریدین هم کیدلی شي. یعنی هم کړی لري او هم په کړی کې شی لري د کاربون نه بغیر نور عناصرونه هم لري. د تیر کال د کنکور امتحان چې تیر شوی و، ایدې درې بیلګو نه یوه بیلګه هم راغلې، پوران یا تایوپین یا فایریدین. فارمولی والی که فارمولی سره والله زه دې درې وړو فارمولونه اوس داس کې تلیکم د تخته صفه کوم. په هترو سایکلیک زه بوریم چې تاسو به هدف ته رسیدلې. زده کوونکو هترو سایکلیک په درو کټګوریو ویشل، یو تایوپین بل پوران پوران او بل پایریدین. د دې په خاطر ا کنکور امتحان په خاطر دا سره داش کې تایپین زده کوونکو کتابه کې د فارمولې نه دی لیکلې. زده کوونکو دا چی ده؟ تایوپین که یو کاربون داسې کې شي دای دوه، دای درې، دای څلور. څو کاربونه شول؟ څلور. یو هایدروجن داسې کې ولیکو دوه، دای درې او دای هم څلور. نو ځکه زه لیکم چې سي څلور، اچ څلور او دای ایس. دای چا فرمولا شوه؟ دای تایوپین فرمولا شوه. تایوپین نه وروسته پوران ترسو. پوران یو دوه درې څلور پنځه اړیکې داسې کې چی دي؟ زده کوونکو اکسیجن ده، دا اړیکه هم دوه ګونی کوي، دا هم دوه ګونی کوي. که داسې کې یو کاربون وي دوه درې څلور، نو لیکلی شو چې سي څلور، اچ څلور او یو چی یا اکسیجن. زده کوونکو دا چی شو؟ ده پوران فارمولا شوه. فایریدین که فایریدین فارمولا ته ولیکم زه تاسو ته، یو اړیکه دوه درې
سلور، پینزه، شپیک از که بزده کون کو یو نیتروژن امور ولی کو چه غامی خلاص شی نیتروژن خواه داری که کد بگونی شی دابد بگونی کو دابد بگونی کو یو کربون دو دری سلور پینزه سی پینزه زده کون کو یو دو دری سلور پینزه پینزه به هیدروژن اموی پینزه هیدروژن او یوی نیتروژن زده کون کو داغه او هیتروسیکلیک کمپاوند یا هیتروسیکلیک هیدروکربون نا پو درو کتا گورای تایوپین گوره کربون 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 خو کله چې په کړای کې کربون نه بغیر کوم بیگانه عنصر یا سلفر روش یا اکسیجن روش یا نایتروجن روش یا کوم بل عنصر روش اې دې ته هیتروسایکلیک هایدروکربونونه ویل کیږي د کونکو دا یو کټګوري چې تاسو په مخ کې وړاندې کړه په نور خبرونه کې بیرته بیا څو په قانونو یا نور کوم اټن کې موضوعات چې په غیني به بحث کوو خبرې وکړو اې تاسو هڅه هاتا ورو ژوندایم خیلادو کامیاب و بریالی و سرلوڑی اوست. ده خدای پامان.